د طالبان حکومت کې د خبريالانو په وړاندې تاوتریخوالی دوه برابره زیات شوی دی. سلامونه د خبريال نیوز قدرمنو لیدونکو شرق لاستر ته. د افغانستان د آزادو ژورنالیستانو انجمن او د افغانستان خبريالانو مرکز په یو ګډ راپور کې ویلي چې پر افغانستان د طالبانو تر حاکمیت وروسته په دغه هیواد کې د خبريالانو په وړاندې تاوتریخوالی دوه برابره زیات شوی دی. د خبريالانو د ملاتړ دغه دوه بنسټونو نن چهارشنبه د مارچ پر 14 ویلي چې د طالبانو حاکمیت په دوره کې خبريالان او رسنیو د کار ساحه محدوده شوې ده او په دغه موده کې ویره او سانسور په بیساری ډول زیات شوی دی. دغه راپور په اساس د 1400 کال پیل څخه بیا تر دا مهاله په دغه هیواد کې د خبريالانو په وړاندې د تاوتریخوالي او سلول سپیش ثبت شوی دی چې دغه ارقام نسبت تیر کال ته ډیر لږ تفاوت لري. په داسې حال کې چې په 1490 کې په ټول هیواد کې د خبريالانو په وړاندې د تاوتریخوالي او سلول سپیش ثبت شوی وي. دغه راپور پایلې ښیي چې په روان لمریز کال کې په کابل او ولایتونو کې د یو بهرني په ګډون څلور خبريالان او د رسنیو کارکونکو په بیلابیلو پیښو کې وژل شوی دي. دغه بنسټ ویلي چې اریانا ټلویزیون خبریال مینا خیری، د رویټرز خبری آژانس آکاس دانش صدیقی، د راها خبری شبکې خبریال علی رضا احمدی او د جهان ټلویزیون خبریال نجمه صادقی له کسانو څخه دي چې په تیر یو کال کې په کندهار کې خپل ژوند له لاسه ورکړی دی. د افغانستان د آزادو ژورنالیستانو انجمن او د افغانستان د خبریالانو مرکز ویلي په روان کال کې د رسنیو د ټولنې له غړو څخه 11 خبریالان او د رسنیو کارکونکو خپل ژوند له لاسه ورکړی دی. په 1990 کال کې د پام وړ کموالی درلود. هغوی همدارنګه ویلي په هر صورت کې تاوتریخوالی د نور ډولونو په څیر د افغانستان د رسنیو ټولنې په 1400 کال کې تاوتریخوالی په زیاتېدو او د رسنیو په کار کې د زیاتو محدودیتونو سره یو ډیر متفاوت کال تجربه کړ. دغه بنسټ ویل چې د پخواني ولسمشر محمد اشرف غنی حکومت په لومړیو 15 میاشتو کې د خبريالانو په وړاندې د تاوتریخوالی 3 پیښې ثبت شوې دي چې 15 یې ګواښ او سپکاوی، 8 یې د وهلو ټکولو او فزیکي تاوتریخوالی، 15 پیښې د نیولو، 3 د ټپي کولو او 2 قضیې د خبريالانو د اختطاف په اړه دي. دغه راپور په اساس پر افغانستان د طالبان حکومت په میاشتنی دوره کې د خبريالانو په وړاندې د دغه ډلې د افرادو لخوا د تاوتریخوالي زیات پیښې ثبت شوې دي چې په هغه کې وهل، ټکول او نیونی شامل دي. د خبريالانو د ملاتړ دغه دوه بنسټونه ویلي چې په دغه موده کې د خبريالانو د موقت نیولو لږ تر لږه 65 پیښې ثبت شوې دي چې له یو ساعت څخه تر 2 ساعتونو او حتی تر 1 میاشتې پورې وي. دغه نیونی تر ډیره پورې په فزیکي تاوتریخوالي، سپکاوي او حتی د خبريالانو په شکنجه کولو سره پای ته رسیدلې دي. ډیره مننه چې ویډیو مرسته تر پای وکتل. تر بیا او بلې ویډیو د لا پامه.